حدیث کې داسې راځي چې څوک دغه دعا د سحر مونځ نه پس او د مازدیګر مونځ نه پس صرف درې مرتبه وایي، درې پیرې وایي، نو الله رب العزت به د ټول ګناهونه معاف کړي. اگر که د ګناهونه دومره وي چې د سمندر د زږ عمره د ګناهونه وي، نو الله رب العزت به د ټول ګناهونه معاف کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزتمندو مسلمانانو ورونو، نن درته یو داسې مختصر او اسان عمل ښیمه چې په هغې سره الله رب العزت ستاسو ټول ګناهونه معاف کړي. حدیث شریف کې راځي چې څوک دغه دعا یو ځل ووایي، نو الله رب العزت به د ټول ګناهونه معاف کړي. بل حدیث کې داسې راځي چې څوک دغه دعا د سحر مونځ نه پس او د مازدیګر مونځ نه پس صرف درې مرتبه وایي، درې پیرې وایي، نو الله رب العزت به د ټول ګناهونه معاف کړي. اگر که د ګناهونه دومره وي چې د سمندر د زږ عمره د ګناهونه وي، نو الله رب العزت به د ټول ګناهونه معاف کړي. هغه رونو ته خصوصا او سپیشل دغه ویډیو ده چې هغې نه ګناهونه شوي دي. انسان دی ګناه د هر چا نه کیږي، نو هغې نه ګناهونه شوي دي. اوس حیران دي چې موږ څه وکړو. نو مایوسه کیږئ مه، الله رب العزت ستاسو او زمونږ دپاره د توبې دروازې کولو ساتلي دي. نو چې څومره هم ګناهونه چا نه شوي دي او هغې مایوسه دي چې اوس موږ څه وکړو، نو هغې دغه ویډیو مکمل وګورئ او مختصر او آسان دعا د تاسو څخه ښیمه. دا وایي د سحر منځه نه پس 3 مرتبه او د مازدیګر مونځ نه پس 3 مرتبه وایي. حدیث شریف کې راځي نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دغې کس ټول ګناهونه به معاف شي اگر که د ګناهونه د سمندر د زږ عمره ولې نه. نو دغه عمل شروع کوئ، آسان عمل دی، خپله یې عملي کوئ، یوازې د فرض مونځ نه پس نه، هر ټایم یې وایي، ځکه مونږ کمزوري یو، ګناهونه ډېر زیات دي زمونږ. نو کوشش کوئ دغه عمل جاري وساتئ او ډېر وایي او د نورو ملګرو سره هم ضرور شریک کوئ، نور ملګرو ته هم ورواستوئ، نور ملګرو سره هم شیر کوئ دغه پیغام چې د کم ملګرو نه ګناهونه شوي او اوس مایوسه دي چې اوس مونږ څه وکړو. نو هغې دپاره دغه ذکر او دغه دعا خصوصا د هغې دپاره ده، خپله هم وایي او د نور سره هم د ثواب په نیت شیر کوئ. دعا ډېر اسانه ده، زه تاسو څخه ښیمه چې استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. ان شاء الله دا به تاسو سره په کمنټ کې ضرور شریک کوم او دا خپلم عملي کوئ او نورو ملګرو سره هم ضرور شیر کوئ. نو